اوه جنگیریا، ما نه بغیر اجازت څنګه کلی ته رالی؟ او مړه، ته څنګه ببر سر یې دلته زما په علاقه کې خلکو ته وایه چې او دلته مه راځه؟ تا ته پته نه شته چې زما څومره حکومت چلیږي په دې علاقه باندې، او ته زما په علاقه کې خلک منې کوي؟ او تا ته پته نه شته چې زما نوم جنگیری دی، او ته دلته په خلکو باندې حکومت راکوې چې زه به تا لارې ته برابروم؟ تا ته پته نه شته چې زه په دې علاقه کې څومره وخت کېږي چې دلته ما څوک نه دی پرېښی، او ته زما په علاقه کې خلکو ته چې داسې څه شی مړه داسې چل دی چې آینده دې دلته ونه وینم؟ کنې بیا به ښه کار نه یې ګوره.